هذه الذين اصطفى أما بعد آمنت بالله وملائكته وكتبه الله تعالی جل جلاله د خپل بندگانو د رهنمایي لپاره وقتاً فوقتاً د انبیاء علیهم السلام سلسله دا جری کړي و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې هغه سلسله ختم شو. انبیاء علیهم السلام باندې وو الله تعالی جل جلاله وਹੀ په ذریعہ سره خپل پیغام استولو. زنا انبیاء علیهم السلام هغه دي چې هغه ته صحیفه ملاو دي، صحف ابراهیم و موسی. نو صحیفه بو مختصری او بعضی باندې او بقاعده کتاب نازلو، کتاب بتفصیلیو. خو الله تعالی جل جلاله د خپل بندگانو د رهنمایي لپاره هغه ته د خپل مرزه مطابق زندګي ترولو لپاره هغه د کتاب استول. هغه کې وو بعضی کې وو مکمل میزان شریعت د زندګي د ترولو طریقه وو. په دې کې څلور داسې کتابونه دي چې هغه معروف او مشهور کتابونه دي. تورات ډیر تفصیلی ده، هغه موسی علیہ السلام باندې نازل شو. بیا ډیر داسې انبیاء علیهم السلام رغلی چې هغه ته ورسته د تورات چې کوم بنیادی احکام دي او څه باغې کې چې کومه تبدیلی شوی یا نسخه شوی هغه باغ بیانول. زبور دا داود علیہ السلام باندې نازل شو. انجیل په عیسی علیہ السلام باندې نازل شو. قرآن مجید په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شو. نو د یو امت لپاره چې کوم آسماني کتابي هغه چې کومه رهنمایي وي هغه د چا دی طرف نه دی، الله تعالی طرف نه. پاغي کې چې هغه ته کوم د رهنمایي سبق ورکړل شوی، د زندګۍ د تیرولو طریقه شېلی شوی، پاغي کې چې هغه ته کوم اصول د زندګۍ بیان شي، د کامیابی واحد لیار د اهل کتاب د پاره د وخت چې کوم اهل کتاب وي د خپل کتاب الله چې کوم دی الله کتابي لکه د مشتاسو ته قرآن مجید ملاو ده، د الله تعالی کلام کتاب الله ملاو ده. د مشتاسو د کامیابی واحد ذریعہ دا د الله تعالی جل جلاله د کتاب باندې کاملې طریقې سره منګولې شکول او تمسک کول. واعتصموا بحبل الله د الله تعالی جل جلاله چې کوم د کتاب دا په دې په رهنمایي باندې کامل یقین ساتل چې په دې کې الله تعالی جل جلاله مشتکم احکام ذکر کړی دي، مشتاسو ترکه دې پر هغه بس دي. بس د مسلمانانو ترقی دا په خپل کتاب باندې په عمل کې ده. دغ کتاب باندې الله تعالی جل جلاله قومونه پورته کوي او په دغ کتاب باندې الله تعالی جل جلاله قومونه ذلیل کوي. کچېری د خپل آسماني کتاب تعلیمات نظر انداز کی نو الله تعالی جل جلاله هغه قوم هغه سپک هغه ذلیل شي. او کچېری
دا کتاب باندې انفرادي طور باندې چا عمل وکړو یا اجتماعي طور باندې چا عمل وکړو هغه کامیاب ده. نو محترم مشتاز دې پر دا کتاب الله موږ په دې باندې ایمان ده چې دا دی الله تعالی طرف نه ده. الله تعالی جل جلاله دا د هدایت نه ډک کلام د نور نه ډک کلام دا مشتاز تستوله دا د دې تلاوت هم ډېر عظیم سعادت ده د هغې هم ډېر اجر ده. په یو حرف باندې لس نیکۍ ملویږي. خود صرف دا مقصد نه ده. د دې بنیادی مقصد د دې چې کوم معنی او مقاصد او د دې نه موږ نه کومه تقاضا کوي د عمل الله تعالی جل جلاله موږ تاسو نه څه حکم کوي چې دا کوي او کوم نه منع کوي چې دا مه کوئ. نو موږ ته د هغې لحاظ ساتل پکار دی. الله تعالی د موږ ته د عمل توفیق کر نصیب کړي. بل شای امنت بالله وملائکته وکتبه ورسله انبیاء علیهم السلام باندې ایمان ده. انبیاء علیهم السلام باندې د ایمان څه مقصد ده؟ انبیاء علیهم السلام باندې د ایمان دا مقصد ده چې انسان په خپل عقل باندې د الله تعالی جل جلاله مرضیات دانشي معلومه. انسان په خپل عقل باندې دانشي معلومه چې الله تعالی جل جلاله په څه باندې خوشاليږي او په څه باندې خفه کیږي. کچېری نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ذریعه سره مشته دا خبره نو ملو شوی چې د مشبوشین د زوال نه بعد المنذ دا الله تعالی جل جلاله ضروری ګڼي په خپل بندگانو باندې. نو مشته څه پته لګي چې دا ټیم هغه ته پسند ده چې څلور رکعت المنذ ته خامخا سره کوي. د دې پسند ځاله کې دا مشتاسو ته چې په حج کې الله تعالی ته دا پسند ده چې ته دا کپړې وباسه او احرام واچو. او چاته پسند ده لګي چې په کعبه باندې چې طواف کوي په دې بل الله تعالی خوشالي چکر چې لګي. دا خو په عقل خود دا شي نشي معلومات. نو دی الله تعالی جل جلاله بندگی او دغه رضا چې دغه خوشالي چې الله تعالی په څه خوشالي دا الله تعالی جل جلاله په چا باندې انبیاء علیهم السلام مبارک زړونو باندې دی وਹੀ په ذریعہ سره دا خبره کولاو کی او بیا هغه خپل چې کوم امتیان دي هغه ته دی الله تعالی هغه آسماني پیغام ورسوي. چې څومره انبیاء علیهم السلام رغلی په دنیا کې په یو روایت کې رغلی د نسائی شریف روایت ته درجه کې خو هغه د صحت درجه نه خو 1,40,000 ازکه د علماء کرام کم او بیش وسره لګي چې څومره انبیاء علیهم السلام رغلی په غیب باندې ټول باندې ایمان ستل او په دې خبره باندې ایمان ستل چې انبیاء علیهم السلام څومره غیبی حقیقتونو باره کې دینی احکام باره کې چې هغه څومره احکام ذکر کوي امتونو ته هغه د خپل ځان نه ذکر کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مشتکم حقایق باره کې اطلاع را کړی دا چې قیامت بوي او دا عذاب قبر بوي حشر بوي او دا پل صراط بوي دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل ځان طرف نه دی لی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. دا د خپل ځان نه خبرې نه کوي الله تعالی ته وحی کړی وي هغه بیان کوي. نو یو خدا چې څومره غیبی حقیقتونه دي څومره دینی احکام دي دا د الله تعالی جل جلاله وحی هغه امانت رسي او په دې خبره هم ایمان ستل چې دغه وحی او دغه امانت بغیر د کمه او د بشنه اس رنگ ته کمی ورکی نه کوي اس رنگ ته اضافه ورکی نه کوي. انبیاء علیهم السلام ته کوم پیغام ملاوي هغه پیغام هو به هو هغه طریقې سره رسي چې دا د الله تعالی جل جلاله حکم ده. کچېری د چا دا خیالي چې کنه هغه یا د دباو دی وجنه یا د چا د روب دی وجنه هغه به د الله تعالی جل جلاله امانت کې څه پټ کی یا بس اچا په مخ کې به اظهار نشي کوا
نو دا د کفر خبره ده. په دې خبره باندې کامل یقین ساتل پکار دي او دا د میا د ایمان حصہ ده چې هغه اټول غیبی حقیقتونه بغیر د کمه او د بشینه خپل امت ته رسي. په دې خبره هم ایمان ساتل پکار دي چې اټول انبیاء علیهم السلام دا د الله تعالی جل جلاله بندگان دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی الله تعالی جل جلاله بندو، دا بشرو، دا انسانی، دا څه شي انسانی. انبیاء علیهم السلام د فرشتو نه نه، دا د انسانانو نه. الله تعالی جل جلاله چې د انسانانو رهنمایي مطلوب ده، نو هغه د لپاره د عملی د دین عملی نقشې قائم کولو د لپاره هغه انسان هم ضروری وي چې هغه نه هغه سبق زده کی چې داسې ده. نو دې دی واجنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا درنګ ته نور انبیاء علیهم السلام د انسانیت درجې نه پورته کول یا سره شرک کې مبتلا کی او یا د غینر کوزول دا سره په توهین کې مبتلا کی چې هغه خپل بیا کفر ده. ځکه ځنه خلک داسي و چې لکه عیسایان چې کوم دی هغه یا وقالت اليهود عزير ابن الله، يهوديان وی چې عزير د الله تعالی زواد نعوذ بالله. درنګ ته نصراو وی عیسایان وی چې عیسی ابن الله. نو دا خپل د انسانیت درجه نه بلند درجه ورکول دي. نو انبیاء علیهم السلام دا انسانانی، خو په انسانانو کې په بشریت کې چې کوم بلند اخلاق دي دی هغه معیار او هغه معراجي چې هغه دی ټولونه بالای دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق دی هغه سیرت دی هغه صورت دی هغه کردار دا دومره بلندو چې الله تعالی جل جلاله وتخبل فرمای انک لعلى خلق عظیم، انک لعلى خلق عظیم. نو دا داسې د لوی درجه ورونو ګوره انسانیت یا اشرا انسان کې دل داسې دا چې کله انسان چې خسته کیږي یا انسان چې ډیر عظیم کیږي دا په بلند اخلاق باندې، دا په عظیم شان کردار باندې، دا په عظیم سیرت باندې. نو انبیاء علیهم السلام باوجود د دې نه چې انسان وي خو دغه عفو درگذر، دغه علم او سخاوت او دغه صبر او تحمل، دغه شجاعت او بہادری، دغه چې څومره صفات دي یا د الله تعالی جل جلاله چې څومره هدایات دي دغه عملی مظاهری او دغه اغ درجه باندې فیضی چې هغه درجه هغه دغه معراج او منتهای دغه نه څوک پاس نه. نو محترمو بل دې خبره یقین ستل. پنځم دا چې انبیاء علیهم السلام په درجه د نبوت کې خو ټول برابر دي، په نبوت کې ټول برابر دي. البته بعضی ته په بعضی امور باندې فضیلت حاصل دي. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، بعضی انبیاء علیهم السلام تعالی جل جلاله په فضیلت یې کړی، خو په نفس نبوت کې دا ټول برابر دي. نبوت کې پیغمبره کې لکه څنګه یو پیغمبر دا بل پیغمبر دا په دې کې برابر دي. البته درجه کې فرق شته. په دوه ټولو کې بلند درجه چې الله تعالی جل جلاله نصیب کړی هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ټول انبیاء علیهم السلام سردار دی. الله تعالی جل جلاله په مخلوق کې پاغي کې اټول عظیم درجه اشرف المخلوقات انسان ده او پاغي کې اټول عظیم درجه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د انبیاء علیهم السلام هم سردار ده او په آخرت کې په یوم القیامه چې هغه ډیر عظیم شان ریز د ټول انبیاء علیهم السلام هم وي د اول او د آخر چې څومره عالمي انسانان دا ټول موجودي پاغي کې به سرداری چاته ملاوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته. د حشر د میدان چې 50,000 کال یو لوی طویل عالم ده، دغه عالم
د دې سردری الله تعالی جل جلاله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړي نو هغه سید الاولین والآخرین دا هغه د انبیاء علیهم السلام سردار دا نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر عظیم الشان مرتبه ده البته نبوت کې په پیغمبرای کې دا ټول انبیاء علیهم السلام برابر دي په درجو کې فرق شته په درجو کې فرق شته انبیاء علیهم السلام دا معصوم وي انبیاء علیهم السلام بری کې دا عقیده هم ستل پکار دي چې دا څه شي دا معصوم دي ګوره یو محفوظ ده یو معصوم ده محفوظ دا مقصد ده چې الله تعالی جل جلاله خپل فضل پکې خپل کرم پکې د مختلفو ګناهونو نه دغه حفاظت کوي دغه څه کوي حفاظت کوي الله تعالی جل جلاله هغه د ډیرو ګناه نه هغه حفاظت کوي دا محفوظي یو خوغینه ممکني غلطي کول شي بیا الله تعالی ته رجوع کوي الله تعالی خطا نه وشي جو انبیاء علیهم السلام دي انبیاء علیهم السلام هغه پاکي هسته دي هغه الله تعالی جل جلاله سره هغه عظیم تعلق تا او هر وخت هغه استهزار کیفیت تا یعنی هر وخت کې دی الله تعالی جل جلاله حکمونه دی الله تعالی جل خاف دی الله تعالی جل لوی دی او پزونو باندې داسي چې هر وخت پغې کې هغه نه غفل نه دغه ذکر هر وخت کې نو هغه درجه الله تعالی جل جلاله سره د مینې او د محبت او د حضور د هغه تعلقي چې هغه سره دا خبره ممکن نه چې په خپل قصد اراده سره هغه الله تعالی نه فرمانی وکي په خپل قصد او اراده سره هغه الله تعالی نه فرمانی وکي بلا قصد خطا دا ممکني اجتهادي خطا دا ممکني خو هغه په قصدن دغه خطا وکي هغه الله تعالی نه فرمانی وکي نو انبیاء علیهم السلام مقام دومره بلند ده چې هغه د دینه پاک ده هغه د دینه پاک دي هغه ټول معصوم دي ګوره انبیاء علیهم السلام دومره عظیم الشان هستوي دي الله تعالی جل جلاله چې د ټول امت ته الله تعالی جل جلاله هغه مختکړي وي چې تاسو د پسې عمل کې د پسې ځه د دې واجنه چې کوم لکه احادیثو کې یا چې سره وګوري یا په قرآن مجید کې چې انبیاء علیهم السلام نه اجتهادي تور باندې یو مختصر غونته خطا شوی وی کنه یو ډیر مختصر خطای چې باغې خطا باندې بل ته اجر ورکړي دومره خطای کو چې یو پیغمبر نه هغه خطا شي الله تعالی جل جلاله دومره سخت قسم تنبیه کوي باغې باندې چې دغه نه دغه د مقام د بلندۍ په تلګ چې دا کوم هسته چې دومره ګرد او دومره هغه اسی خطا بلا قصد خطا یو اجتهادي خطا دی الله تعالی په نسبت دومره سخت ده او دومره سخت تنبیه دومره سخت وعید په غیبن درسي نو هغه نور هم د دوغه مقام پته لګي د څومره لوی عظیم دی الله تعالی جل مقرب بندگان دي او الله تعالی جل جلاله دا څنګه داسې پاک ستی چې بالکل ورکی داسې و خبره نه وي ځکه چې د ټول امتونه به عمل کوي د خبره د عمل د کردار سند دي د بکی قوم د پاره نو د دې واجب نه هغه په خطا باندې نه پریږدي نو محترمو لکه ګورای سړای کنه هغه ډیر نفیس مزاجي ډیر پاک مزاجي هغه ډیر صفات طبيعت یې هغه دغینا دا ممکنه ده چې ډیر پاک طبيعت سړای او یو مرداړه پرتای او ته وی ته وای چې هغه په خپل کس د ورادې سره د مرداړه دیغه چې کوم هغه وخري دا کېدل شي نه بس انبیاء علیهم السلام په بری کې د الله تعالی نافرمانی دغه مرداړه نه ډیره بدل هغه په خپل قصد او اختیار سره دا شای نه کوي نو د اهل سنت والجماعت ټول د عقیده دا چې ټول انبیاء علیهم السلام معصوم دي د شری معصوم دي په خپل قصد او اراده سره یعنی په خپل اختیار سره په خپل اراده سره د الله تعالی نافرمانی نه کوي البته اجتهادي تور باندې داسې ده چې بکی امت درجه ده چې علماء کرام کله اجتهادي امورو کې خطا شي بیا ته هم یو اجر ده او که ټیک شي بدوا اجر دي یو دا حیثیت او د انبیاء علیهم السلام درجه ډیره بلندي نو دې دی واجنه هغه بری کې دا عقیده چې معصوم دي
نبی کریم صلی الله علیه وسلم بری کې دا عقیده ستل چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه بعد تر قیامت بل پیغمبر نه درتونکا خاتم النبیین دا د انبیاء علیهم السلام سلسله په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې ختم شوه ده د ختم نبوت عقیده تفصیل خو مستقل تعلیم دغه براش ان شاء الله او په خپل موقع باندې کو خو البته د انبیاء علیهم السلام چې کوم ایمان دا پاره کې دا هم په ایمانیاتو کې داخل دي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه بعد بل پیغمبر نه درتلونکا د انبیاء علیهم السلام سلسله په دوز باندې بند شو په یو صورت کې په یو شکل کې هم بل پیغمبر نه درتلونکا چې سړاوي چې دا پیغمبر دا ذلی دا بروزی دا لاهوری دا یو نش ټول سلسله باندې د انبیاء علیهم السلام نه بعد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه بعد بل پیغمبر نه درتلونکا دا اخیری پیغمبر وبس اوس به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبوت تر قیامت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم به شریعت تر قیامت پاغه باندې چې الله تعالی کوم کتاب نازل کړه هغه تر قیامت هغه تر قیامت بل نو شریعت نو دین او دا نه درتلونکا او چې د عیسی علیه السلام کوم نزول دا هغه هم به نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی هغه پرچار کوي دغه د شریعت او دغه نو د انبیاء علیهم السلام متعلق دا یقین ستل پکار دی چې کومي خبره تاسو ته بیان شي کومي خبره تاسو ته بیان شي چې انبیاء علیهم السلام چې کوم غیبی حقیقتونه دي هغه بلا بغیر د کمه او د بشین خپل امت ته رسي او هغه ټول من جانب الله دی الله تعالی طرف نه انبیاء علیهم السلام دغه هر خبره منل دا شرط ایمان دی د انبیاء علیهم السلام هر خبر چې څومره غیبی حقیقتونو بری کې هغه اطلاع ورکړي وي دا هر یو خبره دغه شرط ایمان ده دغه دیو یقیني حکم نه انکار کول دا کفر ده دا چیه ده کفر ده نو د انبیاء علیهم السلام مختصر وضاحت لکه موږ چې موږ په انبیاء علیهم السلام باندې ایمان ده نو په دا ټولو خبره مې ایمان په دا ټولو تفصيلاتو مو ایمان ده په کتابونو مې ایمان ده په دا ټولو تفصيلاتو مو ایمان ده بس دا خو تفصیل پرا شو صرف یو وضاحت معنا پاتې شو هغه اهم دا کتابونو متعلق هغه دا چې لکه د نور کتابونه چې کوم دي کنه تورات انجیل زبور یا نور صحیفه د دې باره کې مشتاسو ته دا ایمان ستل یقین او عقیده ستل پکار دي چې دا هم آسماني کتابونه دا هم د الله تعالی طرف نه نازلو او چې د خپل وخت چا چې په دې باندې عمل کړو هغه کامیاب دا خبره خو ټیک ده البته موجوده ټیم کې چې کله قران مجید نازل شو اوس د عمل د پر هم او د ایمان او د عقیده د پر هم د مجد پر کوم کتاب د امتونو د پر هغه قران مجید ده که يهوديان دي که عیسیان دي که کومه طبقه ده ټول د مکلف دي چې د کلام الله ته د الله تعالی کلام او قران مجید ته د باندې بس کوي په دې به عمل کوي دا معیار به دا به د ژوندۍ د تیرولو طریقې نو دا به داسي دغه متعلق عقیده دا موجوده ټیم کې اوس موجوده ټیم کې لکه انجیل شته انجیل برنباس ته مختلف قسم ته اناجیل دي درنګ ته تورات د دې متعلق چونکه دې کې ډېر زیات تحریف شو تحریف نه تحریف مقصد دا چې پاغه کې خلقو خپل طرف نه یو د الله تعالی کلام وي الله تعالی نازل کړو هغه انجیل دا یو ور کې دو د وخت تقاضي سره تبدیلی راوستل دي خپل کې رد بدل کړه یعنی دا یو حکم په ایسایانو باندې مشکل ده نو دا یې ته بدل کړه دا یې ته تبدیل کړه نو ور کې تحریفونه کړی دي هغه تورات چې کوم دا خپل تورات نه ده پاتې چې کوم هغه انجیل په خپل شکل کې نشته یغه اټول چې کوم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې کې پښنګوي هغه ویل لري کړی دي هغه باندې کې نور څه سامان چولې دي دا سټي داسي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې د امت فضایل دی هغه لري کړی دي نور دینی احکامو کې تبدیلی کړی دي نو لکه گویا کې انجیل هغه دی الله تعالی جل جلاله کتاب په بجای دیو کس تصنیف نه جوړ کړل لکه څه نه جوړ کی ټول خلط ملت کړه نو اوس دغه حکم دادا
چې د تورات او د انجیل هغه مضامین یعنی هغه خبره هغه حکمونه هغه واقعات چې قرآن مجید دی هغه تصدیق کوي یا په حدیثو کې دی هغه صداقت رغلې چې دا ټیک ده دا څه ده دا ټیک ده نو هغه صحیح موږ به یې ټیک دي ځکه چې قرآن مجید نه پته لګي چې دا هم د الله تعالی حکم ده چې کوم داسي چې د موږ د چې کوم د موږ شریعت ته یا احادیثو کې یا په قرآن مجید کې یا د قرآن مجید او د حدیثو نه چې کوم اصول متفق اصول دي د هغه اصولو باغې کې هغه سره متصادم مطلب دا چې هغه سره د هغه ټکر ارسي هغه سره لکه هغه خلاف دي هغه څه دي خلاف دي چې کوم خلاف دي هغه ناقابل عمل دي او موږ به دا ټیک نه دي دا څه نه دي دا ټیک نه دي البته چې کوم داسي دي چې نه خو د موږ حدیث سره د هغه خلاف شته نه موافقت کوي نه مخالفت کوي نه موافقت کوي نه مخالفت کوي نو پاغي باندې لکه هغه خستل یا بیانول هغه څه دومره هغه څه حرج نشته هغه څه حرج نشته خو پاغي باندې احکام نشي ثابتوا هغه باندې څه ثابتوا چې صاحب هغه باندې لکه د حدیث باندې پاغي باندې حکم ثابتای دا شی نه پاغي باندې ثابتيږي نه هغه باندې نه ثابتيږي نو دا مختصر تفصیل البته قرآن مجید دا هغه کتاب ده چې دا نه خو څوک د دې کې تحریف کوا شي نه دایمي تاسو ټول ایمان ده یو د حرف څوک کې رد بدل نشي کوا دا الله تعالی جل جلاله په خپل ذمہ خوست ان نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون مجب حفاظت کو دا به تر قیامت محفوظي دا چیلنج الله تعالی ورکړه څوک د دې چیلنج مقابله نشي کوا لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه دا اغزات نزل کړه چې خپل د حفاظت ذمہ خواسته زکات چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل امت پیغمبر نه درتون کا بل شریعت نه درتون کا نو تعالی د حفاظت ذمہ خواسته تر قیامت به خلکو لپاره دا محفوظي البته د دې باره کې چې دا څنګه طریقې سره معجز ده د الله تعالی کلام چې دوشنتي کلام څوک نشي رړه څوک نشي پیش کوا هغه ان شاء الله د کرامات او د معجزات په بیان کې شي دغه تفصیل په هغه ځای کې راشي نو الله تعالی جل جلاله مشتا په خپل کتاب باندې او په خپل انبیاء علیهم السلام باندې ایمان نصیب کړي صلی الله تعالی